Allora, se interroga tra lui, a manchi d'urbani ci punto, e a manchi molti odi, a dodi. Ah, se ti appuri, Ciao. ها مكالا سنجي شالي سنتري بوفري كمولتي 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 او دلدا کې لوینې دم کټکې او بیا به دلدا کې خوري کنه هلا ګو بر خان السلام علیکم وعلیکم السلام نن راغلی یو دی مونکی مونټو ته واه پته نشي چې تنه وروړي خو دې په نوم باندې ګړي چې مونکی مونټي او بار راغلی یو نو سی په روډ باندې مونکی واه الګې مشه کون کوډالو کسه اه كده ها انا كبجي لا ها انجي دو دنو تي كده ما يادو وي لي دو وي لي دو ها زا سيدا رول غولا دا بكدا چي كوم دي دل دكي دي دا سن طريقه تل دي يو دا ها او نو سي يو دا مولتو دا دا بو سولو دي سار سن تي تو بي ها مولتي مشهوري دي ها ها مكي رغيو ها عمره جا په دې پلازې نه روړي په دینو مایو بوستي ها ا صحیح مولټي یې بار شړي ها صحیح ده کله مې جی بده ته کومنت کې چې څنګه دې کوم وکاله فاجي دي کنه صحیح دی وو فاجي دی مونږ دې مولټ ته راغلی خان اندې مون کی مولټ خرو ماشاءالله مې آرا پیرا رسول صحیح وایه خرابه کې بس زفره مخه به مسافر لپاره ویډیو او کوډه ژوند کې چاغه مو وی دی کنه هغه له دې کې انجوي کې پانت د وخت دی بدل د کې کوم دی دی منظر په راز یې جوړ کړل مونږ په دې ځای کې کیږي مو شپین ټیم ده تقریبا سه په کاو دی بجی دی او بس دې سره ډیکوریشن ونې ځان ته کړل راځي کنه دلته تاسو راتلای شئ او دلته کې تاسو کې نو سم شئ خوړل هم شئ او کوټ هم لرئ شئ واغه بو کا په کوم دی بوغ ده سم ترولا سمره سم درې ماشا الله بګره شي وی دي بس چا نصیب چې پکې وی هغه به خوري راغه راغه ډېر مزه کی ماشا الله کنا ډېر مزه کی اما خو چې اوخه له دایوا بس دا په دې نو پکې زبردست دی علي کروي چې مرګري د ذکرې کنه وګر چې لرلې نو شستړي اها او وګر چې واه شي لیکن یې ډېر مزه بلا با رجا چې اخیری ان ته ورسی کنه ما شوم ټیم کې چې ټول لګي او یو یار می سول چا نو نو تی خسریتا او جوړه ته لوړ شي مې رجیتا او پولیسیت او پولیسې کې دوی پولیسې مو غدي اها بالا او پیانا صحیح دا خلق ته سیر پولیس یې مش پکې نن وړو دی پیانا او بالا کنا اجازه دی والا الله دی ذات غډره مننه وي اکثر اوسو اړه پیره کوي ملګری هغه در بل سوګه انشاء الله اړه پیره موږ غادرې زره